خسنه داسې ډانسونه کړی دی چې عزتمنو د کتلو خو هم نه دي، ځکه عزتمنو چې د دغه شانتې یعنی د پیسو دپاره به غلط کارونه به هم کول او خلکو سره غلطو خلکو سره ګرځېدوم. چې پلار داسې خلکو سره نه شو پرېښودلی نو د خبره نه منله، پلار به وښلو ټکولو، د هغې نه بعد بیا پلار مجبوره شو چې خپل زوی به بیا وښلو ټکولو، چې بیا اخر کې دغه زوی مجبوره شو په پلار یې غزار وکړو او پلار یې مړ شو. راځه مینهواله دغه ویډیوګانې زه تاسو سره په دې ویډیو کې ګورم چې ده به کوم غلط کارونه کول او څنګه ډانسونه به یې کول. ټول معلومات زه تاسو سره نن په دې ویډیو کې شریک کوم. ما سا دا ویډیو تر اخره پورې وګوره چې تاسو ته پورې معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې اړول زه تاسو ته دا یادګي نه وکړم، تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوی وی چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خو کې سره د ټلې نشان وګوره چې هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. اسانۍ عزتمنو چې دا د خپل د دیر د جنډو اوسېدونکی دی چې د خپل پلار بې دردۍ سره وجلی دی، ورسره خپله مور خو رشته ده چې مور زخمي حالات په هسپتال کې پرته ده. اوس عزتمنو مور وایي چې زما زوی نه پیدلو، زما زوی خاکې، زما زوی دی کې څه ظلم زیاتی نه دی کړی. خو مینهوالو دا به پلار ځکه وښلو ټکولو چې دا به د شپې ناوخته اجراګانو پسې ګرځېدلو، اجراګانو سره به ډانسونه خو هم کول، اجراګانو باندې به پیسې خو به هم شیندلې. خو عزتمنه د دا کې د وجې نه چې کله چې پلار دغه ویډیوګانې کتلې دي، پلار به بیا به اسنین وښلو ټکولو ورته چې کور نه به حتی به نه وځي، چې کله په ده باندې پابندینې ولګېدلې او موبایل یې ترنه واخېستو، اسنین بیا د خپل ملګري نه ویلې کېږي چې اسنین د خپل ملګري نه تمانچه راواخېسته او خپل پلار یې پرې ویشتو، ورسره مور خو پهیم ولګېدله چې مور یې اوس زخمي حالات په هسپتال کې پرته ده. آیا ملګرو چې آیا دې کې اوس د چا غلطې ده، د پلار ده او که د زوی؟ آیا که چېرته د زوی وي نو زوی ته دې سزا ورکړي شي او کم اپ ته کړی شي. زموږ د سره تن نن ورځ معلومات د دې پورې د نوي معلومات د پاره د سره زموږ دا سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې سره د ټلې نشان وواچئ. هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.